احمد شاه په دورانیو کې کسو دی د خپلې کونډې مور د زړه جرسو په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو حق ویل حق اخستلو باندې سرو خلک وایي هو به هو پنځم عمر و مشهور شو له چتراله تر بولانه له هراته تر هلمند او بلخ بغلانه امپراتور شو له ډیلي تر اصفهانه اباسینه تر امو او تر واخانه پوهنمله پوهندویه پوهیالیه ننګیالیه توریالیه ګټیالیه سل رحمت دی په پلار او پادېشا ازادي د سپېڅلې مور شودېشا مؤسس د لوی افغان وی تا تورزنه سل رحمت دی په پلار او پادېشا ازادي د سپېڅلې مور شودېشا مؤسس د لوی افغان وی تا تورزنه له خطره خالی نه ده سرخندنه کویرېږي نو په کور کښېنه دننه بزرګونو اربابانو که خانانو بزرگونو اربابانو که خانانو غریبان د خپل دولت څوکیدارانو نه یې وخوړه په بل نه یې په خپله دا دنیا یې نو بیا ډېره کړه سله نه یې ورکړلو زکات او نه پرې خاد شول نه یې نوم نه یې نښان و نه پرې یاد شول خوشحال څه وو ای خوشحال څه وو خوشحال بیګ او یو نواب و د مغلو په دربار باندې سیراب و چې خطر یې په سر واخیست نو سر شو دغه سر بیا د لګونو سر لښکر شو بیا د هر بندر سرخی او یو مثال شو چې پختون شو نو بیا هله ستر خوشحال شو خپل وایي تاسو وپوښتئ له دننه له خطره خالي نه ده سرخندنه مننه که ویرېږئ نو په کور کښې نه دننه نه پروا د چا لرم خپله اغوندم استاذ نه پروا د چا لرم خپله اغوندم زه ازاد یم خپله خورم خپله اغوندم چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم په یو نه خود په تش پښتون وانخلم نه پروا د چا لرم خپله اغوندم زه ازاد یم خپله خورم خپله اغوندم چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم په یو نه خود به تش پښتون وانخلم.